بیٹر جی سر سر یار شوارما پسو دا شوارما پہ یو روپے او برگر پدوا او پیزا پدری دس ہے کہ یار دو نارزان ستاسو منیجر چی شو اخو جی ترے زمانہ گرل فرینڈ سر ڈیٹ باندھے اگر ستارا گرل فرینڈ سر سکی سچ دا کاروبار سر زکوم کال بگرانی پزر گر باندھ کال جوڑاؤں سر سبھی ٹکا ٹکا پوزی تا پیزوان پیزوان لاستا زی بنگڑی جوڑاؤں ادھر کے ادھر کے رور تا ٹک ٹاک والا نہیں ہے ویڈیو گانے سے جوڑی آ واہ واہ غیم کر ماں سر سیلفی باسا گرل فرینڈ تے لے گا منگدا خلقو منگدا خلقو منگدا خلقو پشان اوچ چمچی لگو منگ چخکلی گرزو منگ پی پیسی لگو منگ چخکلی گرزو منگ پی پیسی لگو جی نکول دا پکا دا چوا دا پٹے مکی دا ولی زکر کنا جی بیا با پسار ما نکری دا لگئی اینا بختر دا دا چی پلا سنو منیو لگئی دمستے جام دن اسپورشا کزما پخی روکی گی زندگی در پورے اورشا یو تقریر دی بل او کی خودی کی یو تقریر دی بل او کی خودی کی یو دی بوتل او کی خودی کی مردا پیٹرول ارزان ول غوی پم کی دی غوبل او کی خودی کی خپل موبایل نمبر ودو وای جی دا موبائل نمبر تا ځان سره سیو کوی زما یو دے جی ایس نمبر 0300 92 94 6612 آیا نہ وعدہ کئی آو جینے میں دل قتل دے جلال خان پشانی دا پر من کس کر چاندی دی خو وعدہ دے لاو کا یار یار روڈ دے چھ کلم شے چھ کنا ہم برینڈڈ چھ ہا زما دا سپلے در تخاری نام گرینڈڈ دی دا دا بوتان خوما پیتوار بازار کی کتلی دی نو تال تا سکول زما قزا زما جوان بے جوان زما تقبور بے تقبور زما دنیا دا دنیا زما قزا ما پا خیال لارا واده ولګې واده کل سب په دې غمونه دي غمونه ټول اورات په لنجو کو جو باندې سن ما احساس تر سره نشته بي غم ګرځي زما د مينې ترجمان شکنه را شکنه قسم دې ګ درشم ابل پرچ دی وی راشه نو د کور ټول لوخ در باندې وینځل او بیا دی ویزا زما امام زما قبله دا جی زما د به مټو وسله دا جی نه د پکار په دې افسوس کوما ستانه او پټ غوندې ته پوس کوما دا به زمغه هم اختر وې دا جی دا به هم هغه سي سحر وې دا جی د خپل سره چټوپې گزار کوم او چې مرور شمه روپې گزار کوم